دا ملک د نورو برخو په شان باړې تحصیل کې هم د سارو منډۍ آبادې شوي او د ملک د مختلفو سیمو نه څاروي دې منډو ته رارسولی شي. د تیر کال په نسبت په قیمتونو کې څومره فرق دی؟ ګورو د خیبر نه زموږ همکار جهان زیب آفریدی دا رپورټ. ملک د نورو برخو په شان څنګه چې اختر رور رانږدې کېږي همدغسې په باړا ضلع خیبر کې هم د څارو چې کومې منډۍ دي هغه په مکمله توګه باندې آبادې شوي دي او د ملک د مختلفو سیمو نه څاروي چې کوم دي دې منډو ته را روان دي او ګاکان هم چې کوم دي منډو ته را رسېدلي دي. د خلکو چې کومه یو خبره ده چې څاروي په قیمت کې په دې کال د بل کال په نسبت باندې لږ غوندې زیاتوالی راغلی او د هغې غټه وجه دوه وجې دی. خلک ښایي یو خو د ډیزلو د پټرولو په قیمت کې چې کوم زیاتوالی راغلی دی نو دی وایي چې د سارو په روړو کې مخکې مونږ نه د یو ټرک 65000 روپۍ کری اخیستلی کېده نو اوس رانه 100000 اخیستلی کېږي. په دې وجه باندې د یو څاروي په قیمت کې د 50000 تر 100000 پورې اضافه شوې ده. دویمه وجه یې هغه بیماري کومه چې په پنجاب په علاقو کې خوره شوې ده. په دې علاقو کې فی الحال دغه بیماری زیات اثرات خو نشته، معمولي ښکاري خو د زیات اثرات یې نشته دی. د ډاکټر د وینا مطابق کوم بیماری لیمپ سکن په نوم باندې چې خوریږي نو د هغې د انساني صحت باندې هم داسې اثرات نشته چې هغې ته نقصان ورسوي. خو د هغې باوجود چې کوم ګاکان دې منډو ته راځي نو هغوی څه دا چې کوم دي یاره خوب په زړه کې لري چې دې بیماری لاسه نقصان ونه شي نو په دې وجه هم د څارو په قیمت کې لږه ډېره اضافه شوې ده. دې سره سره زه به دا ووایم چې کوم څاروي دې منډۍ ته راغلي د ملک د مختلفو سیمو نه نو خلکو ښکلي سجو کړي دي او د ګاک د خپل طرف ته متوجه کولو دپاره یې دا څاروي په برنډو کې په ښکلي انداز کې ودرولي دي.